Isa ko di kasim Sulaimaniya isa sa taxi kike na salong ko ni Tarawon wong. Tapos sa pagkor, us ka sa iyo dyan na ibig akakpal protokol bi. Imo daw sa damal kiwag sa akpal ikwar, may kitawag sa major bo yung karnil bo bi, tola rodo ta blok kay. Rodo kay tona, rodo kay tolo te. Pagkor na tan, uro sa barabar ba talika. Maulo sa jod ba sa kalalyari kitlale, imo sa jod alay salong ravish na sa malguru te awi lakpal ya. Sa data ke panay istimulo sa tarik at tarik liara prigde yung maulo sa jod ra, hindi liara imo ayade, noro ate. Nani mo rodo, imo na de do rodo yan duite. Sura mudi washwala da road block kawali bachina Qasim Sulaimani om yu taxi ki kena salu no aga driver da sar ge uta gadawi isa zir zir da mota sar ge gadi gana bad mota ei sa da se brifi lakate Qasim Sulaimani tras wai wi khulwono ki wi mota bilkul khuma khuma gashe da brifi ni di khar sara bawar na usa jarnil ba mota sara taxi ki kini Wila khokaza da khabara da da kom sa bakhwala Qasim Sulaimani zayo mani rasa wila ne mano Jarnil sada be musa ra garibon usa ra taxi ki kini to se khwal protokol de to se khwal shahana yo andoz de to se badi gadi wi vela zada da kasam kom sa Qasim Sulaimani se yo khobar ul de reason ki mukhbal mas ki osho akhiri mo bo man ala sa Qasim Sulaimani se yo yo mush nakti u da khel sa mo da khel vela ta khoy jarnil ko kor de taxi ki no se na ta khwal protokol sa ra lord be vela na zai to se khunta yo kasyo څه حیثیت جرنل څه حیثیت وی ته مون از عظمت لري ته د مزدوري کوي خورې د کوي یی سخت ټیکسي والی وه جمله مو ته وکړه جمله مو په زړه ولګېده هغه جمله دا وه ویله بیګا پورې د ایران اقتصادي کوم حالات سنګین حالاتو سره دي پاکستان نه زیات دی هغوی اقتصادي حالات په بندې وجې نه څه مو به ایران حکومت نه ډېره ګیله وه څه خدای ملایانو حکومت د خمنۍ حکومت وغورځوي ډیر ساغ ګیله مانو خو نن څه جرنیل ما ولیدلو څه ما غریب سره ټیکسي کې کینی وشه زه دغې غریبانۍ نه رسي یم زه دغې غریبانۍ بیا Qasim Sulaimani یی څه کاش ایمو نوره سوره اله اهدو باندې دي کاش هغوی عوام سره مل کروی دار دې اوسه شریک وی دی څونه زده کړل دی پیغمبر کریم نه دی امیر المؤمنین نه زده کړل څه هغه به غریبانو سره ناست و هغه به مسکینانو سره هغه به یتیمانو سره ناست و د هغه ګورنر و سلمان بزرګوار څه کله مدعین ته امیر المؤمنین واستولو څه سلمان لاړ شئ ما طرف نه ته مدعین ګورنر یې نه هغه یو واس یو چی باندې کېنستلو ډېر محدود سامانو سره و مدعین خالق دوو صفو کې ورته ویلاړ دي چې ایمو ګورنر روان دی څه کله سلمان بزرګوار یې ولیدلو ورته د کا څه ګورنر سلمان د نه ولیدلو سلمان بزرګوار دته کا څه ګورنر مو نه ولیدلو که سلمان څه مکور وي هغه زه یم هغه نه بعد سلمان بزرګوار دته کا څه تا مو شاهانه انداز کې دارالعمارې ته بیایو دارالعماره یعنی ګورنر هاست ته د بیایو سلمان بزرګوار دته کا څه زه یې عوام خدمت ته راغلی یم زه ګورنر هاست نه یم راغلی ما ته بازور کې یوه کمره خالي کوی څه عوام ډایرکټ ما سره ملاویږي ما ته یې بډي ګارډ ضرورت نشته ما ته یې پردو ضرورت نشته زه به عوام سره ډایرکټ ملاویږم رښتیا وایي تو حکیمانه داسې دي ایتو حکمران انداسې وړي اوهدی به وي او ټول عمر به سره شنای وي خو څه کله دغې ذلیلې کرسې ته ورسي کې به د پېژندیا دوره نشیان ته نه جوړ شوي دی ځکه رسول الله اهل بیت علیه السلام روایتو کې شته څه څلور قسمه نشه دی هغوی کې خطرناکه نشه یې کرسې والا دی چې دی بیا نظیر کور نه کوي دا خپل پردی پرېږده نو بیا مذا به نه پېژندي څه نه وایي دا شی ونه وسي خو به هر حال دغه لمنه کې سر شوه د Qasim Sulaimani دا تربیات شوه د سر رسول الله غوند عظیم هسته بغه با عوام سره غریبانو سره خور و باندې کې نستل هغه امتیاز سلوک نه و بیل سلوک نه و